دلوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نام پایل کوم. د نصوصو په پوهه کې د عقل څخه کار اخیستنه امام ابو حنیفه رحمه الله او د هغه د فقهي مدرسې نمونه. ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. ژباړه: دا یو ډیر برکتناک کتاب دی چې مونږ تا ته ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم نازل کړی دی، تر څو چې دوی د پر آیاتونو غور وکړي او د پوهې او فکر خاوندان ترینا درس واخلي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، د اسلام مبارک دین عقل ته ډیره پاملرنه کړې ده، ځکه چې عقل د مکلفیت پورې اړه لري او د عقل ساتنه د اسلامي شریعت د مقصدونو څخه یو لوی مقصد هم ګڼل کیږي. همدارنګه د شپږو کلیاتو څخه یوه برخه ده چې په آسماني شریعتونو او ادیانو کې د هغې په ساتنه اتفاق شوی دی. الله جل جلاله موږ ته لارښوونه کړې ده چې د عقل څخه کار واخلو او فکر او غور وکړو. د نړۍ او جهان د عقل لویه وګورو، تر څو د هغه په لوړوالي باندې او همدارنګه د الله جل جلاله په وحدانیت باندې پوه شو. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. دا اسمانونو او زمکی په پیدایخ او د شپې او د ورځې په تګ راتګ کې هغو پوهان لپاره ډېرې نښانې دي. په بل ځای کې فرمایي: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. او د هغول نخانو څخه د اسمانونو او ځمکې پیدایخ او ستاسې د ژبو او رنګونو بیلوالی دی. په باوري ډول په دې کې د پوهانو لپاره ډېرې نښانې دي. همدارنګه که چېرته یو څوک د قرآن کریم آیتونه وګوري، نو وبه مومي چې قرآن کریم په عقل باندې هڅونه کړې ده او د عقل او د فکر څخه د کار اخیستنې بیلابیل شکلونو باندې هڅونه ترسره شوې ده. لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لعلکم تعقلون. د دې لپاره چې تاسې ښه پوه شئ. افلا تعقلون، آیا تاسې له پوهې څخه هیڅ کار نه اخلئ؟ لقوم یعقلون، د هغو خلکو لپاره چې د پوهې څخه کار اخلي. لقوم یتفکرون، د هغو خلکو لپاره په ډاګه څرګند وړاندې کوو چې فکر کوونکي پوهېدونکي دي. لقوم یفقهون، د هغو خلکو لپاره څرګندې کړي دي چې پوهه او ادراک لري. اسلامی شریعت کې که څوک فکر وکړي، وبه ګوري چې اسلامی شریعت علما دې ته هڅولي دي چې په اجتهاد او همدارنګه د شریع احکامو په راایستلو کې چې د تفصیلي دلیلونو څخه راوباسي، د عقل څخه کار واخلي، تر څو د خلکو لپاره د هغو د ژوند چارې اسانه شي او د هغوی ژوند په ښه ډول سره پرمخ ولاړ شي. خو په عین وخت کې اسلامي شریعت د شرعي ثوابتو باندې هم ټینګار کړی دی چې هغه ته باید زیان ونه رسیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي: که یو حاکم حکم کوي او هغه اجتهاد وکړي او د هغه اجتهاد سم وي، نو هغه لپاره دو اجر دي، او که حکم وکړي او اجتهاد وکړي او هغه خطا وي، نو د هغه لپاره یو اجر شته دی. بې له شکه چې امام ابو حنیفه رحمه الله د حنفي مذهب خاوند دی او ډیر لوی او مشهور مذهب لري. همدارنګه د نصوصو په پوهه کې د عقل څخه د کار اخیستنې د مدرسې رامنځته کوونکی دی. الله جل جلاله هغه ته ډېر لوی عقل ورکړی او هغه مکلف نوي او یوازې د نه ظاهري اړخ ته ګوري.
هغه یوازې د نه ظاهري اړخ نه کتل بلکې د هغه مقصد او مرام ته یې کتل. نو له همدې لپاره امامي ابو حنیفه رحمه الله د نصوصو سره په چال چلن کې د عقل د مدرسې رامنځته کوونکې علماو د هغه په هکله ویلي دي چې په فقه کې خلق د امام ابو حنیفه رحمه الله ته اړتیا لري. امام ابو حنیفه رحمه الله په خپل فقهي مدرسه کې د زمان او د ځای او د خلقو د احوالو او طبیعتونو مراد کړی دی. هغه ټولو ادلو کې ډیر زیات د قیاس او د استحسان او د اور څخه ګټه پورته کړې ده، او په دې کې اعتماد یې په معاذ رضی الله تعالی عنه په دغه حدیث کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هغه یمن ته لیږلو نو ورته وفرمایل چې په څه شي باندې به فیصله کوي ای معاذ. هغه ورته وفرمایل د الله جل جلاله په کتاب، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل که په هغه کې د څه پیدا نه کړل. هغه وویل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثو باندې. هغه ورته وفرمایل که هغه کې د پیدا نه کړل، هغه وویل زه به اجتهاد کوم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل د الله شکر دی چې د الله د رسول استازی د الله جل جلاله د رسول د خبرو سره برابره خبره کړې ده. د دې ترڅنګ ځینې نور حدیث هم شته چې د نس په پوهه باندې د هغې څخه د کار اخیستنې هڅونه کوي، خو دا باید د شریعت د عامو مقاصدو په چوکاټ کې ترسره شي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ټول ادیان د دې لپاره راغلي ترڅو خلکو ته خوښي وبخښي، نه دا چې هغوی ته بدبختي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى. موږ دا قرآن پر تا باندې د لپاره نه دی نازل کړی چې ته په کړاوونو وخته شي. په بل ځای کې فرمایي وما جعل عليكم في الدين من حرج، او په دین کې پر تاسې څه تنګي نه ده راوستې. بل ځای کې فرمایي يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، الله پر تاسې اسانتیا راوستل غواړي او سختي راوستل نه غواړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوو کارونو ترمنځ کې به چې کله هغه ته اختیار ورکړل شو هغه به اسانه غوره کولو تر هغه پورې چې په هغه کې به ګناه نه وه، او که چېرته ګناه وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خلکو کې تر ټولو ډېر به د هغې څخه ځان ساتلو. نو د همدې لپاره د ضعیفو نصوصو په پوهه او تطبیق کې باید له عقل څخه کار واخیستلی شي، او همدارنګه د شرعي احکامو په تطبیقوالي کې هم باید د عقل څخه ګټه پورته شي. موږ په دې باندې ټینګار کوو چې علما او فقها باید د خپل عصر او د زمانې د احوالو او د نوي پیدا کیدونکو حالاتو پاملرنه وکړي، او د خلکو د عاداتو او تقالیدو ته پاملرنه هم وکړي ترڅو هغوی وکولی شي فتوا په سمه توګه ورکړي، په داسې حال کې چې خپل عصر او زمانې حالاتو کتنه یې هم کړې وي، نه دا چې د دوی د نورو عصورو او د زمانو د احوالو سره سم فتوا ورکړي. څوک چې فتوا ورکړي او د خپلې زمانې واقعیتونو ته ونه ګوري او همدارنګه د ځای حالات ونه ګوري او د خلکو د ژوند چارو ته ونه ګوري، نو دا فتوا د دې لامل کیږي چې خلک د مشقت او د سختۍ سره مخامخ شي. په داسې حال کې چې زموږ اسلامي شریعت په اسانۍ او سهولت باندې راغلی چې د خلکو څخه سختي لري کوي، الله جل جلاله دې موږ په خپل دین باندې پوه کړي او زموږ هیوادونه او د نړۍ ټولو هیوادونو ساتنه وکړي.